ستونزه دې حل کړه. پر لټۍ د برلاسۍ او په لږ وخت کې د ډیر کار کولو 21 غوره لارې. د کتاب لیکوال براین ټریسي او د کتاب ژباړن ګلاب بهار. اووم څپرکی: د اړتیا د تشخیص په قانون عمل وکړئ. د تمرکز اصلي معنا پر یو واحده موضوع باندې د ذهن او پام د راټولولو ځواک ته ویل کیږي. کومار: د اړتیا د تشخیص قانون وایي د ټولو کارونو د ترسره کولو لپاره پوره وخت نشته، ولې باید لومړیتوبونه وپېژندل شي. یا په بل عبارت، تاسې نشئ کولی چې ټولې چونګښې او د هغې بچیان وخورئ، ولې لوی ترینه چونګښه خوړلی شئ. په اوس وخت کې لږ تر لږه دغه کار بس دی چې کارونه مو باید د اړتیا پر اساس اولت بندي کړئ، یعنې هغه کارونه ته چې زیات ګټور دي یا هغه کارونه چې نه کولې بدې پایلې لري لومړیتوب ورکړل شي. قانون: د ټولو کارونو د ترسره کولو لپاره هیڅکله پوره وخت نشته. دا واقعیت دی چې نن ورځ د خپل کار د ترسره کولو لپاره په اوسط ډول د 110 الا 130 ساعتونو پورې وخت ولرئ، ولې د دغه کارونو او دندو حجم په تدریج سره ورځ په ورځ زیاتیږي. موږ د ویلو لپاره زیات مطالب لرو چې باید مطالعه شي. په دې وروستیو کې یوې څېړنې موندلې ده چې مدیران د هغه کارونو او پروژو د ترسره کولو لپاره چې په کور یا کار ځای کې یې ځنډولې دي په اوسط ډول له 300 الا 400 ساعتونو وخت ته اړتیا لري. یعنې د دې معنا دا ده چې شاتګ نشي جبرانېدلی، نو باید د نن کار سبا ته پرې نه ښودل شي او باید خپلو اصلي کارونو ته رسیدګي وکړئ او هغه کارونه چې اوس ضرور نه دي د انتظار په لیست کې یې واچوئ. په ټاکلي وخت کې د کار ترسره کول زیات چمتووالي ته اړتیا لري. هغه کسان چې ټنبلي او د کارونو په ترسره کولو کې د تاخیر له امله مهلت ټاکي اغلب په استرس یعنې ذهني فشار اخته کیږي او زیاتې تېروتنې کوي. آخر مجبوریږي چې دوباره زیات کار وکړي چې په نتیجه کې د کار ترسره کول زیات وخت نیسي. په مهمو کارونو باندې تمرکز کول له پلان سره سم د کار د ترسره کولو لپاره باید له ځان څخه لاندې 3 پوښتنې وکړئ. لومړی: زما مهم او بارزښته کارونه کوم دي؟ دا مهم سوال دی چې باید له ځان څخه وپوښتل شي او هغه ته ځواب ورکړل شي. مهم کارونه چې باید ترسره شي کوم دي؟ دغه سوال لومړی باید له خپل ځان، بیا وروسته له رئیس، ملګرو او لاس لاندې خلکو څخه وپوښتل شي. د کار له پیل وړاندې باید خپل پام په کاري فعالیتونو راټول شي او خپل مهم کاري فعالیتونه د خپل ذهن د ضربین له لارې په شفاف ډول ولیدل شي. دویم: هغه کوم کار دی که ترسره شي په ژوند او دنده کې مو ډېر بدلون رامنځته کولی شي؟ هغه پوښتنه د مدیریت په استاد پیټر ډراکر پورې مربوطیږي. د فردي توانمندۍ د لاسته راوړلو لپاره بهترینه پوښتنه ده، یعنې هغه کوم کار دی چې که په ښه ډول ترسره شي د پام وړ بدلون رامنځته کوي. دغه کار یوازې تاسې کولی شئ، بل څوک یې نشي ترسره کولی. که دغه کار ښه ترسره کړئ په کاري ژوند کې مو ژور بدلون رامنځته کولی شئ. نو دا څه کار دی؟ هر ورځ باید له ځان څخه دغه سوال وکړئ او هڅه وکړئ چې هغه ته صریح او سم ځواب پیدا کړئ او وروسته په کار پیل وکړئ. دریم: له وخت څخه څرنګه ښه استفاده کولی شو؟ یا په بل عبارت، په اوس وخت کې زما لویه چونګښه یا ستونزه کومه ده؟ دغه سوال د وخت د مدیریت کولو اصلي کلي بلل کیږي. څو په ټنبلۍ باندې غلبه وکړئ او په یو فعال شخص بدل شئ. هر ساعت باید دغه سوال له ځان څخه مطرح کړئ او دغه ستاسو دنده ده چې دوامداره دغه سوال له ځان څخه وپوښتئ او تل پر هغه کار باندې مصروف شئ چې له سوال او ځواب سره سمون ولري. لومړی مهم کارونه ترسره کړئ او هغه کارونه چې لومړیتوب نه لري هیڅ یې مه ترسره کوئ. لکه څرنګه چې ګویټه وایي، باید مهم کارونه د غیر ضروري کارونو قرباني نشي. که دغه سوال ته مو ځواب دقیق او سریع و نو په اسانۍ سره کارونه اولتمندي کولی شئ او په ټنبلۍ برلاسي کیږئ. عملي تمرین: بریالیتوب ته د رسیدو لپاره تر ټولو قوي وسیله د کارونو اولت بندي کول دي. هره ورځ د 2 دقیقو لپاره یوازې کینئ او پرته له ویرې پر هغه کارونو فکر وکړئ چې باید ترسره شي او په کارونو کې مو لومړیتوبونه رامنځته کړئ څو په ژوند کې مو بدلون راشي او له ژوند څخه خوند واخلئ. د پاملرنې څخه مو یوه نړۍ مننه.